از نامت کی مدارن غم خور اصلا ما با تو ایم کابل با تو ایم ما با تو ایم غزنی ما با تو ایم ما با تو ایم هرات ما با تو ایم ما با تو ایم کندوز ما با تو ایم بله و ما با تو ایم ام دې د پاره موږ د خبرونو خاص ډالې کړې خپل غیور با جرأت قام ته باختر جان تاسو خبرې وکړي دا ټولې خبرې موږ بیا بیا په تلویزیون کې موږ دې د ډیرو خلکو خلینې ما موږ دې دی او اوس راي حالې څه دي څوک خاص کر ځوانانو ته څه وایي بالکل راي حالې اول دا دی چې باید د ستونزې پر رسمیت وپیژنو چې دا ستونزې شته او د لپاره باید د حل لارې پیدا کړو او مبارزه وکړو په ګډه د حل لارې دا دی چې یو ځل خپل ځان لپاره سوچ وکړو چې د یو داسې هیواد کې اوسېږو چې په هغه کې ډېر یعنی ډېر میلیونه کسان اوسېږي دا د مذهب توپیر هم پکې ډېر نشته دا د ادیان هم پکې ډېر نشته دومره مشترکات چې په دې هیواد کې دي ساري نه لیدل کیږي دا د هیوادونو او تاسو یو ځل سوچ وکړئ د افغانستان او هندوستان یو مقایسوي چې هلته وګوري چې څومره قومونه ژبې د مذهب دي تصوونو هغه خو 200 څومره خالي بګوان لري هغه ځان ته خوشبختی ویني دا چې توپیرونه پکې شته ځکه چې یو باغ چې زی په باغ کې بیلا بیل ګلونه دا ګلونه رنگارنګ ګلونه د شایستي متاسفانه په افغانستان کې دا نه یو فرصت نه یو شواله چې یو منفي ارخی لیدل کیږي نو د لپاره هر ځوان هر سیاستوال هر یو چا چې غواړي چې د هیواد کې ژوند وکړي ته ته پکار دی چې یو ځل خپل ځان لپاره سوچ وکړي چې مونږ څه کوو او چیرې ځو او د حل لار پیدا کول لپاره کوم ډیر یو ریاضی فرمول لپاره ارتیا نشته چې هر څوک نه پویږي هر څوک پویږي ژبه مو یو دی تاریخ مو یو دی فرهنګ مو یو دی هیواد مو یو دی نو ولې ش ژوند ونکو ولې تعصب ولې بلتون فکر کوي چې دا تعصب چې دی دا هم یو وجه ده چې زموږ په هیواد کې بی امنی ده دا خو دوار خونه لري یو بهرنی کړی دی چې دای خلق کړی دی یعنی دا په خپل زیږدل سوی نه دی یو چای پیدا کړی دی د بهرنی لاسونه دی بهرنی لاسونه پیدا کړی دی خو د لمن زغیدل دی یعنی ډیر شوی دی د نادان او جاهل کسانو په مرسته خدوی به بهرنی نه دی دا به خپل افغانستان کې او دا مونږ دوا بلا بیل استوند سره مخ یو یو بهرنی چې دای خلق کړی دی او استفاده کوي ځنی او بل هغه جاهل کسان چې دا تلمن وهی او دوی او دا وری نور هم متاسفانه چې هر ورځ دا کار نو باکتر جان ولی چې زمونږ د خپل واقعي ورځ هم ده نو زما د دې خبرونه مقصد دا په تاسو باندې ډیر زیات زورم دا چې تاسو باید راشي ځکه چې تاسو د افغانستان د ځوانانو یو داسې سیراستی چې ټول در باندې اعتماد کوي ټول احترام درته لري زه به غواړم چې تاسو هم دا ټولې خبر باندې پوهیږي خو بیا هم دې وطن کې بیا هم دې وطن ته کار کوي او بیا هم غواړي چې دې وطن ته کار وکړي صحیح ده نو غواړم چې هغه څه طاقت دی چې تا دې ته لمسی چې د دومره ناکړو او دومره مشکلاتو نه باوجود هم ته غواړي چې وطن ته دې کار وکړي هغه له موږ سره شریکه چې نور خلک هم د هغې نه روحیه واخلي وایي په مینه کې منطق په کار نه دی یعنی یو مین چې خپل هیواد لپاره مین کیږي بیا هغه ته قرباني په کار دی منطق په کار نه دی یعنی ځینې کارونه ته اړتیا لري چې په هغه کې ته باید قرباني ورکړي او دا د قرباني سرفایل اوسه یعنی اولنۍ کس ځان جوړ کړي د لپاره کوم کارونه چې مونږ کوو هغه ته تر ډېرې بریده خلک لیونتوب وایي خدام ارزي چې خپل هیواد او هیوادوالو
مینیم او د هیواد مین لپاره د لیوانتوب هم پکار دی خانو که زمونږ د هر یو خپل واد ته مین اوسې ان شاء الله دا هیواد به جوړیږي یعنی تاسو وای چې باید مونږه امید ولرو او مونږه مثبت فکر ولرو او د خپل خدای څخه دا امید ولرو چې دا وطن له خیر جوړیږي خو یو خدای دی چې دا زموږ کور دی او امریکایان دلته اوسي که نه اوسي که روسان دلته وو که نه وو که بحرینیان دلته اوسي که نه اوسي که برښنا دلته ایسته که نشته که دودی ایسته که نشته که اوبه ایسته که نشته مونږ به دلته یو دا مهمه خبره چې مونږ دای چې مونږ به دلته یو په هر دا زمونږ هیواد دی او دا هیواد وایي هوټل نه دی چې بیا خدمات ښه نه وو پکې برق نه وو برښنا نه وو اوبه نه وو بیا یو بل هوټل ته ځي یا دا هیواد دی په هیواد کې که برښنایی که نه یې تبه یې که اوبه یې که نه یې تبه یې او د لپاره مونږ باید لاس سره یو کړو چې دا هیواد ګل ګلزار کړو جوړ یې کړو چې سبا دا نړیوال نه یي خو مونږ دلته یو او یو ښه ژوندانۍ وکړو او د لپاره زما زړه ډېر هغه دی یعنی امیدواره یم خو یو څه سیاستونه دي چې هغه چې ګورئ لکه دا یو دا د برېښنا کیسه چې اوس برېښنا کابل ته راوړل شوی دی خو د تاجکستان او ازبکستان نه یعنی دا د ده معنی چې زما د کور د برېښنا سویچ د همسایه کور ته یې تللی دی که هغه زړه نه وي نو هغه به کېدی شي چې پته کې را باندې دا دی چې باید د ده باندې یو بل فکر وسي چې ولې مونږ په خپل مټو باندې کار ونه کړو او خپل هیواد جوړ نه کړو سبا به دا امریکایان نه دا پیسې نه او دا ډیپلوماټیک اړیکې نه اوسم لري کمی شي د ځکه چې نه ولا سکاله مو په خپل سوچ اف کوي اگزاکټلی باکسر جان دا راته وایي چې ستا په فکر باندې د افغانستان په بیا جوړونه کې او په سولا کې او په دې ټول پروسه کې افغان ځوانان او نجونې څرو او الکان دواړه یو ځای څرو لوبولای شي او څنګه زما په خیال اوس خو هم دا اوس هم دا د اصلي لوبغاړی د دې ستونزو چې ته وویل که د جګړې دي ځوانان دي دواړو خوا طالبان هم دي او د هغوی هم ځوان دي دا ملي اردو سرتیری دي چې هر ورځ شهیدان کیږي دا هم ځوانان دي ډېر ګلالۍ ځوانان دي خو په سیاست کې هم دي ځوانان دي خو زما په خیال دا دی چې د ده نه باید سوء استفاده ونه سي هغه څه چې ما تاته وویل تر ډېره بریده دلته د نمایشي کیسې راروانې دي هغه د ملي وحدت او د دیوالې د ځوانانو په نوم باید هغه سوء استفاده نه شي دوی خپل حق باندې باید اول پوه شي چې دا همدا کسان چې اوس سیاست کوي ځوانان هغه وخت په یادېږي چې بیا ټاکنې کېږي اوس دا ډاکټر صاحب دواړه ډاکټر صاحبان چې اوس دا د دولت رهبري کوي د دوی چې ته وګورې د دوی خبرې تر ډېره دا د ځوانانو ته په ټینګار وو چې دوی ته دا کوم هغه کوم او چې په قدرت او وخت رسیدل دي بیخي هیر کړی دي چې دلته په دې وخت کې ځوانان په خپله څوک نو دا دی چې باید دوی د سیاستوالو لوبې هغه ونیسي برخه جوړه نه شي بالکل چې دوی باید پوه شي چې هغه وخت چې دوی غواړي چې د دوی زینه جوړه کړي او بام ته یې وختي دغه وخت په کاریږي بیا دغه وخت چې دوی بام ته راورسېدل بیا دوی ته وایي چې نور په کار نه دي نو د لپاره زه وایم چې د دوی نقش ډیر برجسته دی خو ده باید دوی خپله په رسمیت وپیژني او هر چاته یې داسې په رایهګانه توګه ورنه کړي هغه وخت کېږي چې د دوی نقش نور هم هغه کېږي برجسته او د دوی نقش د وطن په بیا بادولو کې مهم رول لري هم مهم دی نو هر کار چې کېږي د مطبوعات ځوانان دي په ملي اردو ځوانان دي انجینران ځوانان دي ډاکتران ځوانان دي یعنی دا هیواد بیل د ځوانان نه جوړیږي زه د بکتاش جان په خبره ورسیدم چې ورځ ډیر رانیزیری چې څو چا څوک باید ځان ته منتخب کړي یا انتخاب کړي نو باید هغې باندې سوچ وکړي آخرنۍ چې ډیر وخت بعد راغلې خپرونې ته په تلویزیون باندې غواړمه چې یو ښایسته پیغام ولري خپل هیواد خلکو ته چې یو روحیه واخلي بالکل ګرچه زما خبرې هم داسې دي نو دا د منتقد پاتې کېدل همدا دی چې ډېر هغه مثبت هغه نه لري خو منفي اړخونه یې ګورو او د لپاره حل لاره پیدا کوو خو یو مثبت لاره به دا ووایو چې سبا به د خپلواکۍ ورځ دي او لمانځل کېږي خو د خپلواکۍ ساتل
اصلي لمانځنه دي د خپلواکي دا یو او دویم دا دی چې هغه وخت چې زمونږ په کور کې دوډۍ و برښنا و اوبه و او پیسو مو خپل و هغه وخت بیا د خپلواکي په خوند باندې پوهیږو انشاءالله نو باید کار وکړو تر څو چې دا د ښه لمانځنه د خپلواکي دا دی چې مونږ اول اقتصادي نظامي سیاسي او اجتماعي خپلواکي ولرو هغه وخت بیا شخوندم کوي چې دا بیرغونه هم راوخاړو تشکر کور ودان خیر اوسې تاسو مونږ شپم په خیر تل دی افغانستان افغانستان زنده باد د الله په امان دسه او افغان وزګا بشاندې